ترقی اسلام دا دعوت اللہ دا مدرسے دا شد ترقی اسلام دے اور سے دا علت ترقی اسلام ہے بہت ضرورت ہے. اگر شاید درس قرآن میں مشغول دے روزگار نہ جلاشی کشمیر تلاشی افغانستان تلاشی لیکن دا جہاد خلاف نہ کہیں ترغیب اور کے خلق ہوتا اگر بل شاید مجاہد پا جنگی مورچوں کے فروغ تھے ناغب آگا جنگ کئی کافران و سرا دعوت درس خلاف بنا کئی دیدم ضرورت ہے گا دیدم ضرورت ہے آگے منگ پر کار کہو اب وہ تحید کہو اب پر کار کی زمانگ تحید پر گئی دعوت اللہ تبلیغ زیادہ خشیر ہے جہاد زیادہ خشیر ہے ہر زیادہ خشیر ہے. احکام دفارت انتظام دا مسلمانانو دی انفاق تا جہاد کی ضرورت ہے کہنا انفاق جہاد بغیر دمال نہیں کی گرا تمام قرآن ربط ختم ہو جستا سے یاد ہوا سواب تک انداز بڑے تپوس کے زبان تم پوچھتا ہوا تکراروں دو تکراروں نن تو جمن جلسے رجوع تا سمنا چاہیے انداز میں سمتا سنا صحیح منع کھوا ہے یک سر میں متوجہ ہے قرآن اور جان مختلف پکڑا والے ان شاء اللہ گور تو میں گورا کھنچتے ہیں اللہ گورا موضوع قرآن سے تھا توحید رسالت والے بیانی کی نبی علیہ السلام سے مبین توحید وما محمد الا رسول تخفید سے دفارہ دی توحید نے منون کو دفارہ بشارت سے دفارہ دے منون کو دفارہ جہاد سے دفارہ دے اعلان کلمت اللہ اور دا عذاب اور ثواب کو قیامت کی قیامت محمود کے ان ساعت العاطیت قیامت خبر ممکن جہاد اعلان کلمت اللہ بسنان انتظام تو ضرورت ہے احکام رہا تو جہاد کے مال تو انفاق مسئلہ رہا ندا مسئلے برازی انفاق مسئلے برازی مانزہ مسئلے برازی تب تصر تبوس نہ پتا کھوائے ٹول مضامین اللہ توحید سے رولا کیا نزید وجہ منگچوی توحید سے موضوع قرآن خلاصہ قرآن شریف ٹول قرآن دامخ کے اجمال دے وہ ٹول قرآن خلاصہ پنچیر شیخ القرآن سے برتا اصول وہی کینڈے شیخ القرآن سے برتا قواعد ضوابط دد کے خلاصہ الفاظ مترادف معنی واحد دا خلاصہ دا قرآن چاہ یاد رکھنا جیسے کم درس کے حسین علی سے کم درس لذیذ بے اقتدار ہے اصلی بے اقتدار ہے منگ پہ اختصار کر دے اختصار سے دفارہ یا رولو دفارہ دا بتاثر لفظاً الحمد پرشانت یاد ہوا اجنن سبق سے پرنے سبق دا پتہ یاد ہوا سو مختصر خلاصے بھی یاد ہوئے مشکلات بھی یاد ہوئے کم خرچ امتحان ورکے وزان بکھرائی کرنا اللہ تو سوال کوائے بس پھٹو کو نہیں کی پہنڈے تو جس اللہ ماں سے درس شروع کو مظفر ہم اضاکار کا رقدان دے ظفر وظائف والا ہے ماں وظائف فاتح شو تو خبر فاتح شو چاہے میں مسکن ماسفقین امام من بہت شو تو ماں فرض پکڑے سنا میں نہ کوئی اٹھن تو بڑا مجھے میں ہو سکتا جب چرالا مکل استعمال کرے کہ نہ کرے ماں اللہ تو نہیں یا ودا قرآن ماں دیا زکا یا وزیر پنڈے نظم نہ سے زماروں نے غیرت کی زبردست ہے غیرتی دے بارے طلاق فقی غیرت جنت دے غیرت زیرے دوزخ دے بے غیرتوں زیرے بے غیرت خلق میں دوزخ ترسی غیرتی خلق میں جنت ترسی بارے طلاق دیر غیور دے نبی علیہ السلام دیر غیرتی دے تم تعلیف غیرتی دے آگا کم کار دفار راگا جو راگا لئی یا تو کی ہو پیری نا اللہ تسوالم کے یا خدا والا 10 علم ہوتی لوئے لوئے شاید اللہ نہ ہوا ہے پٹرول کاروں نے کہ لوئے شاید قرآن دعوت تو قرآن درس یا اللہ لوئے دا ہوا ہے اللہ وہ دعوت سرم ہوا ہے اللہ تو قرآن درس رہا کہ خود مخلوق کا احتیاج نہ ذرے بر مخلوق کا احتیاج نہیں توحید اس بات تپارا کرم موضوع قرآن کو توحید ہو توحید اس بات تپارا قرآن مجید کے درے دلائل بیان
عقلی نقلی وحی وجد حسن منکر بخالی نہیں یا بوئی دا مسئلہ زما عقل تھا ناراضی تو خبر کا کہ بغیر دا اللہ نا بل حضرت روا مشکل کشانش تو زبدی خبر نہ پے گا اجعل الالهة الہ واحدا ان هذا لشیء عجاب دا واجب خبر دا کہ ہر حاجت مسئلہ اللہ نہ ہوئی یا بوئی کہ دا پدی مسئلہ کی تو پدی مسئلہ کی متفردی دا مسئلہ میں کچھ نہ کرے ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ دا خبر ممکن نہ کرے گا یا بوائی دا مسئلہ فتنہ انگیز دا دین بس کا نور مسائل ٹھیک نہیں کہنا روزے مسئلہ بیان ہوا دگیری مسئلہ بیان ہوا دا تہجد مسئلہ بیان ہوا دا حج مسئلہ بیان ہوا دامم بیان ہوا کہ غیر اللہ سکار نشی دریک مخاطب دریک خلق یو سڑی بھی خبر دا خبر زما عقل تو نہ رسی بل ورته وی چې دا مسله مخکې چانده کړي ته په دې مسله کې متفرد دی بیا وی چې دا مسله کې شر د شر جوړیږي دا مسله پرېږه د درې اور د پاره الله نور مسائل دي ومن الاحزاب من ينكر بعض د قران انکار کوي دا اول قول درته پر دلیل عقلی تب تاس خبر ذکر کہ عقل سره تعلق لري اسمان او تزمک کی دا خبریں بکای د ثانی درت دفارا دل نقلی چې دا مکه مسله مکه خلق پڑے گا ابراہیم علیہ السلام دا مسئلہ کړه موسی علیہ السلام دا مسئلہ کړه زمون په دې قریبه زمانہ کې ز نقل تر درې نقل تاسو خیمه پر زمانہ کی یو ګوربا بابا جی صاحب زما د استاد یو سایراغه بابا پیر بابا لته وما مطلب دې خوشاله شي ولا ډوړې چی ورای هغه پیر بابا لته لوي چې کافر کېدو لته لوي دا زما د استاد پور دغه غر کې دا ګوربا بابا چې مشهور عالم پیر بابا لته لوي چې کافر کېدو لته لوي یو دا بیا مزمن خپل استاد فیضای قایصه ورنه ډیر دعا غته کوم د جمعې تقریر وکاو نو ټول تقریر په دې ولاګو دا چې کور نه راته نو خبره چې ته کړي په خپل هغه چې دا ته دا نو پیر بابا را ورسه هغه خپل هغه وهلې مو کنځلې مو د تقریر دا کو چې پیر بابا ورته طلب کړي سره یو زمانه کا زما د پلار ترا دان خانمای مشهور دې توحید مسله کې دا څه وشي دا بابا غان دا مسله د مسله کړه خو نه وي دا مسله مکه خلق ته معلوم دي دلیل عقلی په دوه قسمه ده یو عقلی محض چې د مخاطب نه پکې تپوس نه بل علی سبیل الاعتراف من الخصم د مخاطب نه پکې تپوس راغلی ته تپوس دی وکړه عقلی محض یو آفاقی منصوب بسوی آفاق جمع د افق د اطراف خبرې وکړي د زمکه د اسمان بل انفسی انسان د خپل بدن قسم وته خدای پاک کوي سنوری حمایاتنا فی الافاق وفی انفسهم بھائی تعالیٰ فرمائی زخیم دی تو دلائل د وحدانیت په افاقو کې په انفس کې اطرافو کې وته خیمه د خپل وحدانیت دلائل په نفسونو کې وته خیمه افاقی دلائل په درې قسمه دي سماوی د اسمان خبره وکړي ارضی د زمکه خبره وکړي جوی د زمکه د اسمان په درمیان کې خبره وکړي توحید د اثبات لپاره مثال د عقل محض د مخاطب نه پکې تپوس نه یا ایها الناس اعبدوا ربکم اے خلق متعلق کوي د رب د توحید مسله ده د قرآن موضوع ده د ټول آسماني کتابونو موضوع ده یا ایها الناس اعبدوا ربکم عبادت ویلې کې متعلق ده مخلوق متعظم کوي الذي خلقكم دلیل انفسی سستا خالق دے والذین من قبلکم
لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا ازما کا فرش کردہ دا ارضی دلی شو والسماء بنا اسمان چت دے دا سماوی شو وانزل من السماء ایمان ورید برین باران ورید برین باران دا پنچویر شیخ القرآن سے ترجمہ لا فاخرج به من الثمرات روباسی ودے باران سرمیوی فعل دا باری تعالیٰ بالسبب معلوم شو دا داخل رسل رجی اس قال لکم ساسو دا خوراک دا پارا زان دا باری تعالیٰ میں ہو تا ضرور نشتا فلا تجعلوا للہ اندادا مجروا دا اللہ سر مقابل وانتم تعلمون تاسو خیار خلق ترتب کی دعوت جوڑتا ہوئی مثال دا عقلی علی سبیل الاعتراف من الخصم چی دا مخاطب نا تفوس راغلائی قل من یرزقکم من السماء والارض ورطوہ سوک رزق کرکی تاسو دا رضا اسمانو دزمکینا امن یملکم سمع والابصار سوک دے مالک دا غوگنو و دسترگو ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی سوک دے چراو باسی مڑے دے جوندینا جوندے دے مڑینا ومن یدبر الامر سوک تدبیر کے دٹولو کارونو یدبر الامر تعمیم بعد تخصیص فسیقولون دی بوئی اللہ دا کارونو یواز اللہ کی مشرکان و شرکاو یو دہری دے یو مشرک دہری وجود دا باری تعالیٰ نہ منی مشرکان وجود دا باری تعالیٰ منی صفات ام منی تصرفات کے وسر غیر شرک گئی نا فلا تتقون چی دا کارون یواز اللہ کئی تا افزان نہ بچ کوئی دا شرکنا اللہ نو دلیل عقلی میں تا سسوئی چی دا عقل سر تعلق لگی اس گو رہے انفسی او آفاقی انفسی دا انسان دا بدن دا پیریانو دے اور دا انسان خبر آفاقی دا اطراف ہو یا سماوی یا ارضی یا جوی دا مروس ستر راضی دا صفافر معلوم کرشی دا سماوی دا سکم دلیل دے علا سب اعتراف دے کہ عقلی محض دے عقلی محض کے سماوی دے کہ ارضی دے کہ جوی دے کہ انفسی دے طور مخیر رضی ہے تمام قرآن کے بنگ جاری کو بھی حضری تعالی جب دس ہی حل بشی انشاءاللہ کہ کالا خدایتا سوراوت نہ دم دقا مسئلہ نہیں اللہ دلیل عقلی ہو جو نقلی ہو نقلی لگاتا دلیل نقلی ہو اجمالی دے بل تفصیلی اجمالی تفصیلی کی دا خاص پیغمبر دا خاص کتاب ذکر بھی پکے دا خاص پیغمبر وذکر فی الکتاب ابراہیم یا دا خاص کتاب دا تفصیلی دے دا خاص کتاب دا خاص پیغمبر خبر پکے نہیں اب اسے اجمالی دے گا مثال دا اجمالی نے کہا وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون ہر پیغمبر تھا دا وحشیدہ دا عبادت واجد اللہ پاک ہے دا دلیل سے نقلی دے نو تداموا چما سمینا بهذا فی الملت الاخرہ دا خبر ممکن اور دلے ہر پیغمبر توحید وحشیدہ تفسیری کی دا خاص پیغمبر خبر ہے دا خاص کتاب خبر ہے دا پنځه قسمه ده از انبیاء واذکر فی الکتاب ابراہیم انه کان صدیقا نبیا ډیر صدیق ہو اذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا تواچ ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة دا توحید مسئلہ مکندہ اور دلی بڑے غلط ہوا ہے ابراہیم علیہ السلام دا پیغمبران پر سلسلہ کے دیم نمبر پیغمبر دے اور توحید مسئلہ کا کرے گا دا غیر اللہ دا خن اوری نصیبینی دا سلا دینا بات کروائی دیم از مؤمنان بر کتب سابقہ مؤمنان دا مسئلہ کرے گا الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ایمان ہوئی اب مکی کتابوں نے ان کو ہم دا مسئلہ کرے گا درہم از جنات پیرانوں دا مسئلہ کرے گا قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن
فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد، یہ عجیب کتاب تھا ہدایت کی کامیابی تھا. وآمنا به ولن نشرک بربنا احدا، تو ولے وای چې ما سمعنا بهذا فی الملة الاخرة، جنات ټول دا مسله منل. اللہ سلورم از کتب سابقہ مک کتابوں کی دا مسئلہ واتینا موسیٰ الکتاب وجعلناہ ہدی لبنی اسرائیل اللہ تتخذوا من دونی وکیلا. تورات کم دا مسئلہ کہ بل کارساز نشتا. پنزم از ملائکم دا مسئلہ کردہ اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابا ان عذاب ربک کان محذورا. ملائکم دا خپل حاجت دا اللہ دا غواړي. جواہر قرآن کی الطیورم ذکر شعر ہے. زما خپل دستور دا ہے کہ دا شیخ القرآن نا کوم وقت ما په طریقې سره قرآن اورېدل زاب دا کې زب کې تغیر نه کوم. کامیابی په دې کې راځم. درس کامیابی یو جدا چې پروس کاله سکاله لس کاله مخ کې کو طالب راغلی حق په خوانه تقریر دی تقریر بدلیږي نو طالب چې بل کله راشه بس هغه ډېر خبرې دي. ځینې علما داسې کې هغه علوم ډېر زیاتی او کنټرول کولای نه شي، خپل توجیهات کنټرول کولای نه شي. دا ورته پته نه لګي چې پروس کړي ما څه ویلي. ځینې علما دا مطلب دی چې جدید لذیذ نه هر کال نوې نوې توجیهات کوي. ډېر ښه شی دی. زما په خپل ذهن کې دا زمانه د علوم کې خلکو کې سستی زیاته شوې ده. نو چې هغه خبره بیا کوي قرآن ورته یاد شي. نو چې قرآن ورته یاد شي بیا ورته مطالعه کوي. مطالعه خو ګرانه خبره ده. د مدرس مثال دا دی لار ښودل. دا لار دا ده د پورته مناره ده او دا لار ده بره وخېږه سر ته وخېږي چاپېره ګوره دا نو درې قسمه دلیل عقلی عقلی دو قسمه عقلی محض على سبیل اعتراض من الخصم عقلی بانفسی او افاقی افاقی ارضی جوی او سماوی یا نقلی اجمالی و تفسیری اثبات وحی دلیل وحی اغوی اگر سڑی وی چې دا مسئلہ فتنانگیز دا دے کہ شر دے نو تو دا مسئلہ مکوا اگر شر دے یہ شر دی کرا دل وحی لکا انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک به الیہ ادعو و الیہ ما کا حکم شو ہے شر جوڑے گی نہیں جوڑے گی خود کی شر جوڑنا شو جنگوں میں شو بدر کے جنگ شر جوڑنا شو رسول علیہ السلام دا ترا دا حمزہ سے پوز غوصہ نہ شو سیدھی کنا حضور مثال پیش کہا یہ وہ کٹوئی دا پکی ماستری غوڑی پکی مشتے ہر سشتے خطول جام دی نو مندانو رہ گئے مندانو پی جانے آکا تا کٹوئی تا خوش ہو شن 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 کچھ جدا شو شملے جدا شو دارنگی اوکلے دے پکی توحید والا خلق ټول جام دے پتہ نشتا ناسب پنجپیرے مولا را رہے شرع جوڑ کر ہانا جوڑ کر پاپا کان مسئلہ چھوڑو کہ شن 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 کچھ جدا شو توحید والا خلق جدا شو بدعتیان جدا شو بید دے شر نہ کی گی دا کچھ جدا کے دل شملے جدا کے دل بید شر نہ کی گی شربول غواری دا ماستا شربول غواری شن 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 جوڑ خبر جوڑا شو حجت اولیاء حجت نشی پر کولے بابا گان سے نشی کولے پیر بابا دا خود ذمہوار نہ دے دا ہن جوڑ شو پتہ لگے رہے مسئلہ جب کارا کرے اس سے نری سے کارا کرے گا پتہ نہ چاہتا اگر سے میدان تراوی دو سے کافر دو سے پیرو بزرگاہ خلق دا غم مریدان لوی علماء ناسو خلق کریان شو دا سرے ہوئی دو سے کافر دے گرڑے کافر گروڑے پیر کافر دے گئی خلق آریان شو خدا پاک گروڑے مولیان دا مقتدغلی دا مولیدان دے کافر دے سر سو جوڑ سو توحید مسئلہ جدا شو کانا فاسدا بما تعمر
ما تو حکم شوئے جب صاف مسئلہ کو مسئلہ کی بسو رہنا پڑے گا تو حفقی کی خفا شاہ کہ خوشحالی کی خوشحالہ شاہ اللہ دے خفا فنش روزی منگل اللہ را کئی اور اکن اللہ را کئی مراعات اللہ را کئی کل خدا انہیں تعالیٰ دا منن کو دا توحید دا پارا بشارت بیان نہیں موضوع دا قرآن کو توحید ہو دا توحید منن کو دا پارا بشارت دنیوی اخروی دنیوی لکا وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ قسم دے امداد کی باری تعالیٰ دا آغا چاچے آغا امداد کی دا باری تعالیٰ دا دین او اخروی دا کل پکنشتے ہاں اخروی لکا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا باغچی دا فردوس دور پربا دا دمرا زبردست مسئلہ دا کچاو نمانلا نو چکچاو منلا نو دا غد پارا دا دنیا و دا آخرت کامیابی دا کچاو نمانلا نو غلط تے کل دا منن کو دا پارا تقویب بیانی دنیوی لکا وَكَمَا لَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا دیر خلق میں ہلاک کو دا توحید دا سے زبردست قیمتی مسئلہ دا چاہو منلا نو دنیا کی مزے گئی آخرت کی بھی مزے گئی چاہو نہ منلا نو دنیا کی عذاب پا آخرت کی عذاب دادا سے زبردست مسئلہ دا اخروی لکا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا بو بزم مجرمان کہ توحید نہ مانی جہنم تا وردا تکی ہوئی منکران پا خپلا نمانی بلکہ منون کی دا توحید اول غاری نو کل حضرت حق جل مجدہو حضرت حق جل مجدہو دا نم شن ملی سے بھی زمان خپل دستور دار ہمارا دا خپل استاذ نم اخضل دیر مدر آکے مارتم با مجد نم واخلما دا شن مولانا سے پنجپیر شیخ القرآن سے پینڈر شیخ یہ سولت منزم کی خاص زمان استاذان مزہ لگ رہا کہ خپل استاد نو ماغستا هغه بدبخت شاګر چې داغه په درس کې د استاد نوم نه غسته کیږي د سر د استاد نوم دا پته مې لګي چې دا قرآن نه چانه کتابونه نه چانه وي هغه خوش قسمت شاګر چې هغه درس کې د خپل استادانو خبرې کوي دا نعمت د استادانو په ذریعہ سره راغله لئن شکرتم لازیدنکم شکر وسل غواړي اللہ منکران پا فلا نمانی بلکہ منون کی دا توحید نا اڑول غواری نو کلا حضرت حق جل مجدہو دا شن مولی سے بدائیوی دا غوین شکوہ کی گلہ کی پانوان دا قال سرا دا غی کلا جواب مذکوری بھی کلا نہیں لکہ وقالو لن نؤمن لکا تا تفجر لنا من الارض ینبوعا سورہ بنی اسرائیل دا 109 نہ چواق لے 190 نواق لے اللہ سورہ بنی اسرائیل 190 نواق لے وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا منسا خبرنا منو ازمکنا چنار وباسا او تكون لك جنة من نخيل وعنب وعنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا ولا وباسا او تسقط السماء يارتاو کا آسمان كما زعمت علينا کہ صفا ٹوٹے ٹوٹے او تأتي بالله والملائكة قبيلا ملائکہ والا فقرا والا او یکون لک بیت من زخرف دسرو ذکور بسائی او ترقى في السماء یا واولز آسمان تا ولن نؤمن لرقیک حتی تنزل علینا کتابا نقرأ اسمان تلاشا اسمان نے کتاب راوڑا دا ټول خلق به اعتبار کوي اعتراضونه کوي نو قل جواب شکوا سبحان ربی پاک دی رب زما هل كنت الا بشر رسولا ما خود خدای دعوت نہ کرے ما خود پیغمبر دعوت کرے دا کہ پیغمبر کار صحیح دعوت اللہ اللہ دا خدا سی مثال دے اینگر تو ہوئے والا گڑے جوڑا کا
نبی علیہ السلام تو تم معجزہ کار کا معجزہ کار کون کہ نبی علیہ السلام نہ دے اخبار تعالیٰ دے اور کلا جواب مذکور نہیں وقالوا قلوبنا فی اکنۃ مما تدعونا الیہ زمن نزول فردو کی دی وفی اذاننا وقر ومن بیننا وبینک حجاب فاعمل اننا عاملون تقبل عمل کو من قبل عمل کو کلا باری تعالیٰ تو منکرانو پنا جائز حرکت بنی زجر فرمائی لگا الم تر للذین یجادلون فی آیات اللہ اللہ پر کے جڑے گئی انا یصرفون شرط واپس کی دیشی پیدا دا فرق پینڈا شیخ القرآن سے فرمائی کہ علم ترا راشی اغت زجر ہوئی کہ قال راشی یقول راشی اغت شکو ہوئی حضرت صاحب فرق نہ کھاؤ شکوا اور زجر میں گڑ وڑ ہوئی پنچویں شیخ القرآن سے صرف زجر مستعمل ہے اگر شکوا نہ ہوئی لا مشاہت فی الاصطلاحات کی پنچویں شیخ القرآن سے جو زجر ہوئی اور حسین علی سے بد زجر اور تو شکوی فرق نہ کہو پندرہ شیخ القرآن سے جو اللہ بخی ٹول جو اللہ بخی اگر فرق کہو کہ پالم ترس رشی سدے زجر فقال سرشی یقول سر بے صدا بے شک ہوتا دورازی انشاءاللہ رستا دا بطول منگتا سے اجرا کرو اللہ کلا خدا نے تعالیٰ دائی حق تو ہم زور نہ کہی لیکن نوح علیہ السلام تھا ولا تسألنی ما لیس لک بی علم انی اعظک ان تکون من الجاہلین جاہل پتہ ہو نہ شئی یا لک حضور علیہ السلام تھا عبس وتولی ان جاءہ الاعمی نبی علیہ السلام تو زجر کہی کہ اگر تعلیم سے تپوسو کو اور نبی علیہ السلام مشغول ہو کافرانو تے دعوت ورکاو رسول علیہ السلام اوچلو کی غوٹا پیدا ہوا کہ طالب تب بل وقت تپوسو کا زمانہ تب دی جماعت کے ناس ہیں تو باری تعالیٰ نبی علیہ السلام تو زورو نہ کہی عبس وتولی ان جاءہ الاعمی مخیطرین کو مخیوالا انہوں را گئے انہوں طالب را گئے تو مخا رہے مخ مارا ہوا تو دیون نکار کی گی طالبان نکار کی گی لگا دو نئی روسا نکار ہونے کی گی نبی علیہ السلام باری تعالیٰ نبی علیہ السلام لاغت خبر بھی آکاؤ مرحبا بالذی عاتبنی فیہ ربی فخیر را لے طالبہ سب حاکمات ازما مولا زورو نہ کرے گا طالبان دمرا خبر دے سورہ نعام کی مدد تشریح راشی طالبان تمرا منصب ہے طالبان اللہ کرا اللہ تعالیٰ دائی اطمینان پر تسلی پیش گئی وہ مختلف عنوانات سر جواہر القرآن کے 1.5 عنوانات تھی تا خود یادول پر میں اختصار کر دے لکہ قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ما تو معلوم ہے کہ آخر خبریں کہی تا خبر گئی ندا حضرت لے جانا ذات ستا تکذیب ہونا کہی نبی علیہ السلام تو تسلیم ور گئی زما تاکہ توحید مسئلہ نہ کو رہا تا تا 50 نا نبی علیہ السلام تو امین ہوئے اور دمر خلق کے مینو کہ نبی علیہ السلام بچا تو مرحبا ہوئی مرحبا بخیر راغلی ناغب پوجا کی بحث کا ہو کہ 1.5 سڑا ہوا وجود کی میں ایک تکانو پیٹ سراؤ امین سے برا تو مرحبا ہوئی زما ٹول تکان سرائے والے ختم ہو حقیقت ہوتا ہے دمر محبت ادا مسئلہ اور فیصلوں غٹے غٹے فیصلے میں نبی علیہ السلام کو بولے ایک کلش توحید مسئلہ شروع گئے میں پٹا نوشتا تو باری تعالیٰ نبی علیہ السلام تو خپکے گی کہتے تو توحید مسئلہ نہ کہتا تو خصوص نہ ہوئی زبا خپکے گا یا لکا وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا وَلَقَدْ كُذِّبَ یا استا تکذیب ہونے شے نور خلق تکذیب شے نداول عنوان حاصل تیرے خپکے گی تو توحید مسئلہ مو بیانا انتا تو خصوص نہ ہوئی نظم خپکے گا تو دویم عنوان دا تکذیب یواز استا ہونے شے نور رسولانو شے دریم عنوان یا لک ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم تعالی میں
قرآن در کر دے تو یہ خپکیں گے خلق دے کنزل کئی کہنا تا خدا پاک دومره شرافت در کر دے نور تا خلق کنزل کئی نور تا سر خپکیں گے تو کل خلق دے وہی تا کن تو قرآن کوا عالم تو لے خپکیں گے تو قرآن درس کوا کل باری تعالیٰ دے اصلاح دا طبیعت پارا امر مسئلے ذکر کئی صلاة لکا واقیم الصلاة کتا مجھے تکلیف رہا کہ منذ کا امر مسئلے ورد نبی علیہ السلام مجھے تکلیف رہا گئے ارحنی یا بلال یا بلال ما خوشحالہ کا بانگ ہوا کہ منذ کو ارحنا یا بلال کتا مجھے تکلیف رہا کہ منذ کا حج لکا واتم الحج صوم لکا یا ایو الذین آمنوا کتب علیکم الصیام حج لکا واتم الحج دا ټول امر مصلح دی کله امور تفریع عذاب ذکر کړي چې ظلم مکوا احسان کوي او شرک مکوي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه سورہ بنی اسرائیل د څه شي دا وایي 38 پر ټول امور په ذکر شي کرد اصلاح منکرین دفار امور ثلاثه ذکر کئی تقلیل دنیا یہ سڑیا تو توحید خلاف کئی دنیا سے شہرے اور سلب دنیا عذاب عقبا وضرب لهم فی سورہ کہف د 32 نواخلا یو کم 50 پورے دا ټول دی تقلیل دنیا سلب دنیا عذاب عقبا تو دنیا د وجنا خلاف کئی دنیا سے شہرے دنیا کم شے دے دا دنیا متنا خدا پاک واخلی آخرت کی عذاب در کی کل خداوند تعالی د وضاحت د مسئلے د پر مثال پیش کړي لکه مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون مثال دا خلقو چې جوړي سوا د الله نزان د پر اولیاء پشان د عنکبوت جوړا د جالا د غیر الله بلنه د جوړا جالا اتخذت بیتا او سست قرون کور د عنکبوت ته د غیر الله بلنه څنګه دا د وضاحت پر خدای په مثال ذکر کړي د غیر الله بلنه صدا د جوړا جالا دا شاهد توحید باللسان چې دا موضوع د قران د حسین علیہ سے مسلک باندې کله باری تعالی فتور د شاهد توحید بالسنا سره مسله د جهاد ذکر کې ماته سنلی عبید اللہ سندھی سے تو موضوع قرآن توحید ہوئی کوئی شاد توحید بالسنان حسین علیہ السلام مسلک بانی موضوع قرآن توحید دے کوئی شاد توحید سو باللسان ناغت بالسنان دا باللسان تابع کر زئی حسین علیہ سے دا بالسنان دا چا تابع کر زئی باللسان اور عبید اللہ سندھی سے باقی سئی اگر دا لسان تابع کی دا سنان سر تو دعا دفارہ وجشتے متصوی دعوت اشاد توحید باللسان حسن لذاتی ہی دے اشاد توحید بالسنان حسن لغیری ہی دے نقد دی تابع کا سینی سے مسلک تابع حضرت عبید اللہ سینی صلی اللہ علیہ وسلم اگر جہاد موضوع کر گئی تو علت ترقید اسلام السیف دے علت ترقید اسلام نور علماء مجلس یقینی مولانا فضل محمد صاحب علیہ داغت درس کے تکینے داغت تقریر شما ہوئے داغت طول قرآن اصلی مسئلہ جہاد کر رہی اغم ٹھیک تھا اس خلاف دے پکانا تو دا طرف چلائی اگر میں خلاف تک آئی عبید اللہ سینی سے میں خلاف نہ کہے وہ طرز مزہ چلائی اللہ دا شاہد توحید باللسان کل باری تعالیٰ فتور دے شاہد توحید بالسنا سر مسئلہ دا جہاد ذکر کی لکا وقاتلوا فی سبیل اللہ وعلموا ان اللہ سمیع علییم قاتلوا فی سبیل اللہ اعلاء کلمۃ اللہ دفر جنگ ہو کئی وعلموا ان اللہ سمیع علییم فی سبیل اللہ سمنا لفظ اعلاء کلمۃ اللہ چونکہ جہاد کی ضرورت انتظام تھا امور انتظام میں ذکر کی تہذیب الاخلاق اخلاق برابری دا عبید اللہ سینی سے اصلاحات کی یا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون تجعل الذین رجون سا جستا اخلاق برابر شی
چستا اخلاق برابر نہیں نو امیر بتا تو ہوئی ڈوڑے پخوا نو تم ایسے خزے ڈوڑے پخوا مکلا سبا چتا رو جاؤ نا سستا طبیعت بصاف شی نو کتا تعمیر ڈوڑے پخوا جو تو بالکل لمبے کتا تعمیر ہوئی چتا نظم دا پارا بیجے ساتا تو لمبے لیکن روجہ دے نیول نا اصلاح نفسا قبو شوئے تعذیب الاخلاق لقیا الذین کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. شیخ القرآن سے پہنڈے ہوا امر مسلح ہوئی یہ مت تدبیر فرق تعبیر کے لیے دیم تدبیر المنزل لکھا وللمطلقات متاع بالمعروف حقا علی المتقین. خزی د خاوند په درمیان کی مسئلہ دا خلق جہاد نہ روان دے اور دلته کې خزه طلاق شوی دا هغه عدت فلا ځانا سامان غواړي نو با تعالی حکم وکړو. دریم سیاتی مدینہ لکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. یو سره لګی دل برمرګ کړی دی خلق روان دي جهاد دوباره کشمیر ته روان دي افغانستان ته روان دي لیکن قتل شوی دی نو سیاست مدینہ دا قاتل مرکا احساس واخلا چې خبره صاف شي خلق وزگار شي جهاد د ځان دي ہم دارنګ په جهاد کې مال ته ضرورت ده نو مسئلہ انفاق په ذکر کیږي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله اجر کریم. دې د پرستا سبق کې زمارو شکر دار امداد ملي سمناس ده دا اوس ماسپخین تکرار ده موسن تکرار ده کسا سو بزانا انفرادی تکرارونه کوي شک راځي دې وتاو سوي واخر دعوانا الحمد لله الرحمن الرحیم. اس بات توحید پارا رد شرک باری تعالیٰ کی شرک توحید مقابل یولس قسم شرک کو قرآن کے مذکور دے دا غیرت باری تعالیٰ کی یولس قسم شرک. اول شرک فی التصرف متصرف بغیر دا اللہ نہ بل سوک نشتا عزت ورکون کے بغیر دا اللہ نہ بل سوک نشتا ذلت ورکون کے بغیر دا اللہ نہ بل سوک نشتا بادشاہی ورکون کی آغا دے بادشاہی اغسطن کی آغا دے. دید وجہ کچا گمانو کو چی میت یہ تصرف فی الامور بغیر دا اللہ نہ نزال کا کفرون مڑے تصرف ہے او اولیاء تصرفون فی الامور من النفع والضرر بلا اسباب لکه پس دو یو په دنیا کې ولی دی چا دا سبق کوي چا پیسې ورکوي چا عہدہ ورکوي دا اسباب دي پس د وفات نه هغه تصرف ورکین دا کفر دی. شرک فی التصرف یعنی غیر اللہ ما فوق الاسباب متصرف فی الامور گنل یو ما تحت الاسباب دے یو ما فوق الاسباب. ما تحت الاسباب یو ولی دے تداغ سنگ لاڑے تالے پیسے درکڑے. رشید احمد صاحب دے ناظم آباد مجاہدین راضی اول پیسے ورکئی اول ٹکی ورکئی اول سامان ورکئی اسباب دے. اس دا رشید احمد ایمان سر وفات کی پس دو وفات میں یو سڑے ہوئی کہ رشید احمد مفتی صاحب مولے دو ٹکو اور وہ صرف اس کزی دارالفتاح تھا دوائی دا پارا دا ٹکو دا پارا دا امدادوں دا پارا زی خلق کفر نہ نہیں اسباب سے چل رہی. پس دو وفات نہ بیاد رشید احمد سے روزی نزی کہ مولے تا منگل پک کے ٹکی راکول نہ اس والے مرور شوئی اس مراکا اس کافر شو سڑے. نداس سے وہ قصہ کو آما زما تر دے پروسکاری مر شو خدا پاک دے بخیر محمد زما صاحب داغا یو مولا و زمانگ نے خلاف ہو داغا روڑے کھڑے وا داغا تے تھا چہرہ اور
وڑی دے راوڑو شورا دے راوڑو روزی دے راوڑے آوا تو کافر شوئی آو تو کہو تو ٹیپو میں خیر جیسے بیلاڑوں میں نماتے ملک پولیس سے خدا سے ہوئی دا اسباب ہو دا غیر اسباب فرق ہے نہ کہو ہٹ بولاؤ ڈیر مدرس بولاؤ زما استاد لوگ یہ مسئلہ کے بیا خلاف سے کینڈے نے جزرا لوگوں نے خلاف کینڈے شیخ القرآن سے درس پر خبر ہے نما استا شانتی دیا 300 استا شانتی مولیان ادا شاگردان نہیں رہا تو دکان نے خصوص نہیں سیکھا گراغت تو کافر جو کافر چلا شدہ اسباب دی جو طالب تو میں جمال ابھرا ہونا دا خبر جائے روڑوں کے بارے تعالیٰ نے اسباب سے دے دے تو اور تو پلان کے کاروں کا جائز دے بس دمر خبر لذیذ بیان آ رہا ہے چونکہ دا شرک مبتدا دا شرک کی فیری دپار شرک فیرو سرازی دو طرف فڑیلے کی دش کلام اللہ کی دا شرک فی التصرف دری ڈیر رہتی جو متصرف بغیر ڈالنا نہ بچوں نے مثال دادا پہ دا شرک فی التصرف لکھا الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور دا غارے ثم الذین کفروا بربهم یعدلون بیاهم کافران در رب سره غیر برابر ہے دا کار بول سو نشی کولے فعل د باری تعالی عند سبب د پنځ د امام اشعری صاحب عند سبب سمانا تو رساله ولګی دا کټوي اور باندې کې خوا اور سبب دے وہ بو گرمون کے باری تعالی دے بولے اور سره نه گرمائی عند سبب وہ عادت پدی جاری دے چې ته کټوي پور باندې کیری نو باری تعالی به گرمائی کہ کټوي آواز کیری تو اور دلای نه به نه گرمائی آواز یو ګرمولې شي ونه ګرم عادت یې ده او دام کولې شي چې دا کټوي په دې اور پراته ده او باری تعالی نه گرمائی دام کولې ابراہیم علیہ السلام په اور کې دے اور نشي سره ایو سره وای چې لزما لاسونه وسو او زړه مې اوس اور کوم نه بغیر د اور نه الله شي د لاسونه مې تب کیږي پروندا د ماشي چې چا اور ته خور ګرم اور خو نه بغیر د اور نه ځای ګرم دا کولای شي باندې دلا بغیر د اور نه ګرمي ور کولای شي اور شته او ګرمي نشته وی طاقت والا بادشاہ یا بس سبب دے پنیز دے امام غزالی صاحب فیل دے دقا مورا اور بنے کٹوئے پرتا دا گرمون کے باری تالا دے پدے اور سرے گرمائی امام غزالی سے میرا پور سر نہ گرمائی اسی گرمائی عادت پدی جاری دے چھے اور بنے کی دی باری تالا بے گرمائی دا ٹول تحقیق نبراس والا کرے جو سبب فعل د باری تعالی خو به سبب دے تو سبب تو محتاج نہ رہے انسان سبب تو محتاج دے باری تعالی سبب تو محتاج دے دنیا کے اسباب شتے اور قیامت کے اسباب نشتے دنیا کے اسباب دی تو استر کے اسباب دی اگر اسباب خراب شی نستر کا خراب شی اگر ڈاکٹران تا اسباب زینی معلوم نہیں زینی معلوم نہ دی کلا علاج ہوشی کلا نہ کی اور قیامت کے ذریعے استر کے اسباب نشتا عنوانی کیوں نہ سب پر اسباب نشتے پر قیامت کی اس اسباب سے اسباب خراب سے شراوری نا سرگو کی اسباب دی شامہ دٹول اسباب سے گوتے میں خراب بھی کسی اسباب دی پکی اسباب خراب سے گوتا خراب ہے پر قیامت کے اسباب کون چیز وہ تو سرو ضرور نہ پکی انار دے انار سے ہو چکا ہے آغاز بل انار پوک پلاٹ دے اغزانہ طاقت دباری تلا دے کہ اسباب تو محتاج نہ رہے دازانہ طاقت دباری تلا دے دا سے اسباب دی کہ باری تلا مخلوق تو دقیق ترتیب خود لے رہے دا روز فکر اور دا کسی برابری زندہ سے اسباب دی دا غیر وجود ترتیب باری تلا مخلوق تندے خود رہے یہ وہ نا کہ اسباب دی دا چینجی اسباب دی دا انسان جوڑ سے اسباب دی دا اسباب مخلوق نے خود لے تو فلاسفہ کو سڑائی جوڑ کی نہ حرکت ہونا کہیں
دا کور دا گنگو چې جوړ کی خلک پکیا خوغواره پکې نشي ورته دا بمبتا د کجوري بمبتا د شلتالو بمبتا د الوچي بمبتا دا بمبتا باندې تعالی جوړ کړل بدیع السماوات د دې مثال مکه راو دې بمبتا کې پکې مشینری خدای باندې تعالی اسباب دي نو دا بمبتا چې خاور کې کیږي هغه ماشين فلکار شروع کی هغه نه ودا جوړي هغه نه بر میوه جوړي شلتالو مزاج جوړيږي او دوسرے مزاج جوړيږي دا اسباب باندې تعالی خدای پکې دا اسباب د دې اسباب وسو جوړون کې نه د دې دا بمبتا څنګه کی جوړول معجزہ پہ اختیار تو پیغمبر کے نہ تھا حالت کے اسباب نہیں کہنا وما رمیت اذ رمیت وما رمیت اذ رمیت شے کے فتح گزارے کھڑے یہ گزارو لو دشو کہ فتح کاسب ہوئی لیکن اگر شے کی تو کفار استر کو طرح سوال داکار دچا دے یعنی پر رسولو تو شگو کی استر کو تو کفار تو کاسب نہیں بھی لیکن خالق نہیں اب پدب سے رسولو ورزولو کی ہم خالق نہیں بھی ہم کاسب ہم نہیں کرنا ورزولو کی خالق دے خالق نہ دے کاسب دے رسول ایسا چشے کی گزارے کھڑی بولے گزارولو کی نبی علیہ السلام سے دے کاسب دے خالق نہ دے اور داشے کی تو کفار استر کو تو رسول بولے کس دے نہ کاسب دے نہ خالق دے زجتا سے خبریں قوم دا خبریں جماعت اپنے استن کے باری تعالیٰ ہے زکا سے دا سب جماعت کی